السلام عليكم ویلکم ټو زما کله کولی کنه زل به تاسو سره کله په دې مقام باندې شي مش تاسو دا هغه کړه او یی مود ته وچی کا سیګنل وی تاسو وو کرکټ لایو شی او ان شاء الله خیر سموج می شو او ګټل کوټلې نه کوټلې نه شاکوټ او سوري سوري ای شاکوټ فرست ټیم نموجه می شو ګټو ته موري لاون شي کوم دی کنه 23 رن کې مو ګټو 23 رن کې مو ته 4 رن می کړیو او بس ان شاء الله خیر سره مو کتر وکړو هغه بس 71 باندې موټول ډیر کولو او دا پوری کوټلې نه ها او دا لدا بولو لار چې مو یو اوس ایتو سې دې پورا په سیل سپاټي باندې بولو په لار روان چې مو شو او تاسو دا بس مبارک باد دیر کو چې خیره سمو یا فاته حاصله غمیش مو انشاء الله تاسو وګټو د شاکوټ فرست ټیم نا تیمور دی چې کوم دی او مطلب مو یا چورن مرن کړي په 12 اور کې هغه 71 وکړو په 23 رنز کې متنو وګټو اوس روان یو دی بولو پر روډ او چې کوم ملګری جوائنټ کیږي هغه ټولو ته ډیر ډیر دعو سلامونه او کدي طرف ته وګورې دا مخامخ مو یا کله نشي دی لکه لړی دی دا دنونه کې چال لې خوشکی دا موسم لگا دا سیده چه برانونه نشته ده داگه پوری چه کم ده کوتلی خورده کوتلی و مویا اوسا مویا هم ده کوتلی پا دود که روانی و خوب ده بلا بل سایت که آقا بودی طرف دا روڈ کچا ده و بس ده ما او ده امیه ده تیم ده طرف نا تو سه طولو موسو پرونو تا بس هرکلی ده و داگانی دی او مشتا دا که موج بو تاسو دا کو خوب دای موج دی بوره دا دا که چې موج مونې د الله پاک رحمت اوري شي برونه وشي ډیر دون ده سلیدان شي پروټو ولا فکر غله پروټو لا ګوره کوډلې تر غله دغه غریب خپل مسوري کی سي دی دا انجن دا مو دا 150 دی 150 دا نوی ګوډی رغلی لږ ور ټټ شي بکی راي و خلا او دا نوی رغلی دی نو دا هی پسې دا شوت دا ټرولی غونې کی جوړه کړی او دا ګوډ پر خر صحیح کنا او دې سوزکه غونې کی چاله ها ته کپ غونې کی نو دا اورا دا پروټو ولا دی په مخ کې په وجو باندې مو یو کړو دا پروټ روډ یا ډاکټر مرسن کې میرو دا په لوند دی ها دا دا ټول دی افرن کې چینو ها هغه ډرایور دی او دا بری ها رساس راګوره کنه پکې دا روز دی کلی دی کټ کی دی کلی دی او دا پکې په لوند ته او دا بس نو دا پاتره چې کار مو ده ګو دا کاس کو مو دا سټیر وخت نه دا په پیژنې دی خیر سره کدی ته ورود نه دی کدی کې دا غل ټریپ ونه ګو زې په کوټلې په لاره کې دا خپل مزدوري کوي او علیک السلامونه پکې وایا مسافر ودا ساتوره مسافر ودا سلام یا او ودا ها بدا په مزه مزه راځه هاو نه پوي دي رو خوړ ته ان شاء الله خیر سره نه جوړ شو په قاعده کې علاکه من تیس خان رو ده من تیس پکې څوک څه ایتو څه خپل ده کنه السلام علیکم من تیس څوک څه څوک څوک زه به او اتا خان سلامونه ټولو ته ابرار حسین ای بی ده ای بی دا ده ای بی دا ده ما دا غلا بیا چې کیفسه ته وکړل شو کیفسه ته پتا مله نه کیفسه ته کړه کړه کیفسه ته ویلا پیله ته نو لو مړه اخو چې اخو اخو هغه وشه شانې زی وشه او هغه شانې زی و یو شاله زمړه ما وزر رو دې جوړل دا غلا وګړه خوړ طرف ته راکو شو مخ مخبول له کرکټ میچ و مو ګټو دي خیره بیا ده زکه یو چې کوم ملګری و جوړ دې جاګه ته پاته ولګي او دا خبرې دی لایو ویډیو ګوره بس انجوئے کوي او ابراهیم حسین په گیج محمد جان علاوه دلته موسا په دې موټر سایکل کې ټیپ ریکارډر نشته دی چې ته محمد جان ولګو خیر محمد جان په دې بو کما جیت سره د څه د تو یې څور تو نه نو سیل نشو ویل چې دا ساغه خو نه دی لګل په لار روان اوس بو اوس بو ورسی شو دا وایي چې سندري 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 سلام ډیر ملګری چې کوم کمنټونه کوي ګوره موږ ته هغه بعد ټیم کې نشو کی او خپاکی یې بنا پوي بس مې دا ویډیو دا تاسو ته پوره کو بس کا څوک دسی جوین شو هغه ته سلامونه کا څوک جوین نشو هغه ته سلامونه بعد کې خو به یو ګوره موټر سایکل او غر بر د ټول مې تماشا دی مې تماشا دی مې خپل کلی ولا او مې کلی ولا بس مې پسې تماشا یې تر غلی وکنه ډیر هغه چشمس بس روشي چسکا ولګي کنه لکه کرکټ جوین کی انجوی یو کی بس نو دغه دی پوره مشتره غلو دغه نور به دغه ټول ملګری لون دی کوشه روان یو کدی ته علاقه اتا خان او ان کوټلې نه راکوشو اتا خان چې کنه بولو پر روډ راکوشو دغه د بل سایډ ته روډ ده اتا خان سي چې کنه ته لور ته روان دی نو بس د خوړ کیو دغه انجویمنت کوي ویډیو ګوره ویډیو ګوره مور اورونو دوستانو نه نه بیا هغه چې کوم نه نو په موټر سایکل باندې ده
او پلاوان دغه له پروت خارت کو وای شي واست دو خارد د سومره ګردی د تو خیال دغه مخامخ چې کوم ده شاکوټ بالا ادا دتین دی ورتي په لړو مړو دی دی او بلدار چې واه شعیب زمان ډیر زبردست او زیور خانا السلام علیکم سلام سلام نو هغه د پوله شي خیر اسا زیور خان ډیر خهیل زه تم شي دا دا خو موږ یې کلی خوبصورتي ده کنه نه چر دیو دي دا دې په وږه کنه مو دا پول ده پاړ کې عالم بابا بریج مرحوم عالم بابا پول دا له پول کې تر اوسه پول کوټلی کلان زیور خانی چې مسجد ته وایي چې سلام ډیر وعلیکم السلام وعلیکم السلام ډیر مهرباني سردار علی چې څنګه یې نه کا خیرورا خیرورا ټول لا خپل څنګه چې تاسو کدی ته راونی په کوټلې کې میچو ټورنمنت د شاکو ټیم سره او د خیر سره مو یا زمکره کوټلی کلان ټیم ته نو غټو میچو په 30 رن کې ویا چورن میرن کډیو 94 واغه 71 71 رن جوړ چیس نه کل سکور نو میچ مو زنه وګټو ټورنمنت میچو ما دا سپورتس نیوز اپډیټ مدیر کو دتا ټول ملګرو دا ډېر دا سلامونه او دا بوټي وګره دا ودی بوټي خړ پړ په دی واجه دی چې پرونونه نشتا لگا دړو مړو کې دا هغه دی پټي پرونونه نشتا دا وګه جلا دی رحمت خاد میجی والا با کی تسلیم رو له تسلیما والا والا موږ خپل چړې تا ورته شو ایبرا حسین کو سلو موږ سلو روانه فاسي ویډیو کې هغه وی سردار علی ای چې مبارک شه ډیر مهرباني ګورا څنګه خپل ټیکی وخت څنګه تیریږي تو الله موږ مسافرونه چې کومې روان دي سونه الله مو خوشاله کړه کله کله به دا غوښته ویډیو به کوو چې تاسو پام مشغول شي له مو شې پام مشغول وي له مو شې خوشاله شي چې دې کلی اعلان ته وینې کله به ویډیو کې وینو دماغ مو له شپارم شي سره ډېر ټینشن کې دلته پاره پرونو ملکونه وړو پاکستان کې ساس کې خدار رځه دې موږ دې بره دوا وکي وی الله مې رحمونه شه نه مو ډیر زبردست کیکر اور او کی ټول دا سلامونه وعليكم السلام حسین محمد رورا په پلان رودو ان د کرکټ میچ وو خیر سره ومو غوښو تاسو ستوري تر وځو اور سيږي چا ونی دوی د نارې سار یو ملګری وبته کې سارونو نو سپي چې دا ودا ویډیو کې وشه چې چرایو چې ودا دې کې ته وي کېږي لگا چکر مکر د سړی راو شي کنه یو غای وان د میچ یا سامر پټان وی وان د میچ او بای 23 رنز 94 رنز وی کړی او بل ټیم چې کوم نشا کوو ولا غي 71 مو غوړو رودو حالت کې لايف ویډیو څنګه نشو کیږي چې سیګنل یې نه وي 3G سره کنیکشن نه ولا په موبایل نه دا کنیکشن نه
مرغلي ناستو زبير ناستو آه روخة كلي تاني خيرا آه علاقة مرنوازة لغا دي پورتنران دي روانا واجهدا تيراي هو لغا دا غدا کلی تر ورسیو ډیر تا وشه پټی پلازا هری دا تایر ده کني پیونه بشیر ده چکی و دا خوند نشته دا فرارو نه کامیاب ا رومو غټو یو پټی کې مسوک نشته ده هغه پیدل روان دي امیر پټان خزرایات پکې رول ولا کا خزرایات دلته وره ترې را کوشه دا راشه راشه کا په ګوبیا په سوه درا راشه نه نه راشه دی پلا حالا کا خزر دوه ښا خزر خزر مش موګړو تیمور دی یا کنه ډیر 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 د پسې کلا کلا ارمون راشي چې خزر کپتونی ټول مسافرونه مو د خبره اوره چې میا کپتون چې فرست 11 سٹار کپتون چې موږ یو خزر یاتو نو ډیر ش کپتون مو ته ډیر متاثر یو ته خون دی ویلی نو خزر ته خوشاله شم چې خزر به خیروش کړه خزر څنګه چل دی ګیلمونو خزر نو پس او میا په یو سمولا کې دی نه او بس ټول داسې شروع ګیلمونی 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 څنګه چل دی ګیلمونی بیچ مو غټو خزر به کې دا نه مخیرو لغې ته ګام شاو زره اوس مت پامین تر اوسه دا بس دا چې اټه او تسی په موټر سایکل سی چې ته سی بزغه 70 ور سره دا غر بر او علاګه ګیلمونی سی صاحب د اخترتا ما میچ مو شاکوټ نو غټو تیمور دی نو بس 3 رنز کې مو غټو چورن مې مو کړی و هغه 71 وو او کله وګوره ها کله بس لړی مړی پکی دی دون دون ونه کې چاله خو بارون نشته یاره او امیر پټان دی جوین دی هغه ته سلام عطا خان سلام سټیم دی دغلته کې عطا خان یی دلته کې تقریبا 15 بجې دی 3 منټه دی پوسه او اختر جان خیر دی مبارک مو شاخه مننه وروره ماجد نو وسیم ای جی ماجد نه پکې سوم اسکور کو ماجد شه بولو غو نن ټول ټیم شه پرفورمنس وکړو زکه هم می شو غټو او بس خبره ده سیدا چې دا کله وګوره ها خاموشه خاموشي ده او سشتا ده نه بس الکون کو زبر چې تا پلا دی پلا دینه دا کوټلې نه شي دي دا مر لړی مړی دی ها او پټی کې څوک نشته بس ماشوم ټیم ته بس ماشوم دی چې اون دی ګازون ته ټیم کام دی اوس به ځونونه شروع شي بس ټول ملګرو ته ویس خان وسیم رولو وسیما سلام علیکم سلام وسیما څنګه ټیګه کنه کله و راه او ال حسین خټک سلامونه علیکم السلام دغه کله دی بس او ټاور جنریټر سٹارټ ته غرو بیا وره ای جیز والا موبلینګ جیز هغه زغره پټی کې څوک نشته ده رین ان 3 ډیز چاو وی ای موږ هغه ولا ویدر هغه ولا یی فورکاست والا چې وو میاشتو پورې باران نشته نو پاته نه لګیږي دا سې حساب کتاب ده که دوی میاشتو پورې باران نه وي بیا خو به ډېر نه خطا شي یاره الله دې رحم وکړي و دغه حالات تر وره او بس نور څه نشته بس ټول ملګري چې څومره جوینډ یې جوینډ کېږي ټولو ته ډېر ډېر دعوا سلامونه ان شاء الله بیا به نوی کلیپ سره بیا حاضری او عابد خان پکې رول وی جای عابد خان او څنګه رو ټیکی کنه
ابدا پټه وګره ها ها 3 days he be sending it your very he be په هغه کې weather for هغه کې ولګي دوسا نیوز رپورټر شو جوړه ها weather اپډیټ رکی دی ایبی الګه ایبی صحیح ای ویس خان ڈیڈ یو وین کرکٹ یس برادر مو یو گٹو 23 رنز کی مو گٹو شاکو ٹیمو اور شکیلو شو او تقریبا مو یا دی 2012-13 نا آپ لا کوکلے تنو لوڑو دو مو ڈیرا مو دا پاس پہلا میچ وکو وال تکی نو بس میچ مو گٹو ویلے لکا سگورے سچال لیو کو ور مولګو څه شي دا دغه کوغزونو ته ور وځي چې دا غن خاتم شي هغه له مخور کړه یو دی پوس ولا ته ولګو غنه پوس ولا ته ولګو دلته راشه دلته دا وګوره ها دا دغه مر خوري کړي دا دا غن باندې کوم د کوغزونو دلته کې دا ور لګوله دا دی عمر بشیر زوی ده رو گروپ که عزیزه دا دی عمر بشیر زوی ده ها مر نظیر که منسه ده دی موج ده تطر خیلو گوری لگه ولی دا گن سیزی چه دا وطن سپاشی پا مو یا گرونه لگه لگه او کنه پیکارا مونه که رو رو رخی یا پلشپی نشی دی اینه دی که غزونه تا دی گن دا شده قلده که چه دا ختم شی ها دي تو لوګو دي تي له ميده تو لوګو ها امان يا زختر سلامونا شبير اند کريو مننا کزن ډير مهرباني او شاهد حسين روري جي السلام عليكم شبير وعليكم السلام عبيد خاني جي ډير رباندي شلغي پټه ها دا خبرې وګورئ ها نه لګا وینور ها شعیب زمان ډیر ښه زبردست ویس خان ها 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 او زیور خان ایسمان او دا ماشومان و نسیزی دا نسیزی مړه دا ماستران دی وګوره دغه خبرې ته سوچ لاړو چې راشه کنې دا ګان خاتم کوه ودرا لگا ها بل یو صحیح کاس دتا شیما او دا ډیری روسی دا غلط کی قبرونو تا محمد سید او لوټا رخصتی دا دغه قبر ته ډیری دا روسی وبا چی اے ما تنگوی شوبه شوبه محمد سید محمد سید محمد سید دغه ده looking at you la salamuna to all and majid if you need anything let me know muhammad nawaz alaka sangi jale muhammad nawaz sahi amr nawaz wa raha da gade specially aga mi wudidu muhammad said mi wudidu muhammad said to bilal mashawur de muhammad said sadi uku u bani ojavi tarosha kum ka barta tu ba chai to motala jwoshe kana ki il tap di guri ugure ibrar di guri il tap di guri تا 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 کوم کابر ته لوړوي دیتا کای جنگلی ولا دا دیت خاطر ته کبرونو ته دوا وګ غنه شوبه دوا وګ به به بهالته کې هغه د ازون ټیم ده شوبه دوا وګ چې الله دې ټولو بشخي دا غل محمد سید کبرونو ته مقبره ته دوا وګ چې الله دې ټولو بشخي امين سوم امين او محمد سید ډیلی دا روټین جوړ کړی چې په دې لوټا کې د اوبروړي او دا غزه کې اکابر ده اګه جنگلی ولا ته سی کنه محمد سي تروش مو دروش کنه تروش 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 دبل روشه دبل روشه دا خا مو په خوت چې دا جنگلی ولا کابر دغه ته سی او ډېری دغه ته وبا چې دغه بس وبې او چې اوس کور ته سی خدا دې چالو کا چې کور ته راځه خا ما شوم د شوبه نه وخت د کور ته شوبه خوش بشي شوبه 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 له او دغه سر ته شوبه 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 کور ته ورسه شوبه شبا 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 الا دی ورته روح سیات ویر کی او الا دی پر رحم کی الا کا دغه ده اذان شروع شو خدای ما شام
ازوان اور خاموشی سرا افتخار خان محمد سید زندہ باد ڈی جمعات والا جامع مسجد کوثر چکم پاڑی کی دے آئی کیا زون خاتم شو پوری سلخونی کی لگیا دے ما شام ازون دے دغا پریم دے پریم پریم بہادر دغا رحیم دے بس ملګرو د ازوان احترام کې لږ خاموشي مو اختیار کړي وه او ماښام ازوانونه وشو څه لګیا دي څه وشو د نږدو اطرافو کې او دې کې چې کوم ملګرو کومنټونه راستولي لږ هغه مو یا دخکې واجې نه شو ویلی چې ازوان لګیا اویس خان امین او افتخار خان ای چې میک هم لیو بډ افتخار خان ای چې محمد سید زنده باد مجید تکالو کا مجید روزی بادشاہ امداد گلو سبحان اللہ افتخار خان تھینکس فار لولی ریکارڈنگ شاہد حسین ماشاء اللہ او مجید روح تو خا بادشاہ امداد گل اللہ اکبر جیدو خان پکیچ سلام عبد خان ایچ پٹی کی سکھ نشتا زیور خان ڈرخ شبیر ڈیر اللہ ڈرخ افتخار اٹس اسٹل ویری لائٹ فار مغرب وہ کنا او ازان از بیوٹیفل ویس خان امتیاز محمد ڈیر زبردست جیدو خان ہائے افتخار خان زندہ باد جون خان خان سلامونا وعلیکم السلام کینیڈا کی بوس سے بیا شوی بھی ادل دگی دغد بس ماشا مزون اوشو حالانکہ وسیم دغد مجید رولو تو ڈیر مس قبولو اس وقت سی ہے ویز اس دت سی ہے روشا اس پاکستان ته چکر مکر نه روایه که څنګه چل دی تا ډیر مس کولو یو دولو دی اوس پاته نه لګي چې ته آفلاین شوې او که څنګه چل دی یو کومنټ دته پکې وریږه چې د تاته سلام درست او جواب ورکړه بس دغه یو کلی شارټ غوندې کې ویډیو وه ها ها سنوئنګ شروع ده ها واره شروع ده کینیډا کې بس داسې داسې ټوپک داسې باندې ولیکې چې کینیډا کې واره شروع ده نه تو یې چې ډیر ښه سلامونه
It's جیدو خان خوندی جیدو خان خوندی جیدو تا تو خوندی نه جیدو ویلی خوندی سجل دی اختار دی خوندی جیدو دتا برگری مرگری راستا و منا پیزی میزی نه مرا سجل کامنت نه نو دی کامنت نه دی کامنت کی دغه سیزونه لیکی خا نو بعد دا بالتا ډیر خوری فری بووی فری بووی عبید خانی جی مولانا ده موین رشید نایس ویدر خا نو بعد سه کور جان خانی جلال هانو د زکه دا خبر اوګه چې دلته بارون نشته او تاسو یی چې ووري لګی دی نو بس مو یم لکه دازی کی کنه یو کیسم دا کنه موږ دی پر داو کې لکه بس سه الله موږ نه ناروزه چې موږ نه الله روزی شي خیره سه او بارون وشي ان شاء الله د رحمت بارون وشي کلی کی کو یو نه کی وبز یو دی شي خسته وب کامی دی یو بو یو نه کی وب کامی شي نه دی هغه هغه دی وب کامی شوی مثال چې لاس مینټ او په بيدیر کوله ماجین اوس دو دریو مینټ ترغلی بیا وب خاتمی شي ال د بارون نشته بارون نشته دی ګونګه غرونو کې ګونګي مول دی پورا سره لکه بوټي راځه کنه او بوټي موټي نشته نو بس دا وو کې چې الله په رحمت بارون ووري او تاسو خوشاله ژوندګي درې کې موږ خوشاله ژوندګي درو به دا غد بیرې ژوند چې په خوشاله سره تیر کې ډره مزه کوي جنگ جګړې نه دی کول په کور بس نور ټول مسافرونو ته دا وسلام درسو بچای امداد ګول الله بخیر وکي ان شاء الله ان شاء الله الله دې بخیر خیر او شي موین رشید ای جای میس مای کوټلی کلان ویلی میسج دوستو چې موږ غټه روغ ای ډی مو دخ کی خبرې ته جوړ کړی چې نه به میس کوي دخ کې پوره موږ جوړ کړی چې تاسو رونه وګوره کا خپل کنه مور ته ګوټلې وشه مش مور ته کې شی خو بس تاسو نه موږ میا سوري زه کوي چې تاسو ته په پاکستان حالات معلوم دي یو د څه شې نشته چې په پاکستان کې پورا وي نو کنه نتورک ته نه اغه خان خان یامین او افتخار خان می الله گیو یو نایس رین وذ پیس امین او ور دا غلم او عبد خان یامین خابد نو دا کی سیګنل پرابلم وی نو دی واجی مش توسته میچ لایف او نه شیرو کنه توسته مو لایف شه مخ بگی دولت وی لار ده دولت نه نو دا کدا مخ مخ دولت وی لار ده بقیه دگه سا انور رونه لوها انور ته مونږه ما شو مازورونه نه بونه واخله دا بنویته لوړوي نویته نه د کوټلې پسته نه زره راسي ما څنګه ویل د غاپته سو شارټ لیر دا ازي شارټ لیر دا ست زمين دا کوټلې نه ست زمين دا ست زمين نه الکه زپره میچ مود نه وګټو ها او میچ مود نه پترې سرنس کې وګټو مو یو چورن مېرن کړي و زپره او تاسو شاکوټ ټیم چې کوم نه یا غونن بیډ لکو اغه 71 رنزو کو په 3 رنز کې متنمه شو غټو 12 12 اور میجو په کوټلې کې نو آل د مو یا کوشش کو غرور اغه کوټلې په هغه مقبره کې هغه لون دی گراوند دی شون کې ده که سونو ما او تخلي نو آل د کې موبایل سیګنل نه وینو 3 جی خو پرې ده او گراوند جوګال ته موبایل سیګنل نه وینو انټرنیټ سیګنل به کوم مخیروشي آل د کې رنګ نه میلو ویجی ها ها مبارک شروره ها خیر مبارک دې مخې چې تاسو ته موږ ویډیو وشلا او پسې چې تاسو ته موږ بولو لر وشه د ویلې مو ته په یو ټیکټ یک ټیکټ مې دو مزه نو تاسو ته موږ لرې ګذرې وشلې غاب شپ ونځ سره ولګو نو بس نور څه خبره به نشته را بس ټول مشو بور ما دا غل ما شوم تیم نه تیم دې با قاعده ګسره ګین پسې بده کاندو د ډیر کوزي ها گیو مای سلام ټو یو اند بشیر وعلیکم السلام دا لون دی خور دې او دې بو گیندونو بس بودا غلطه وله اما بچی چکی و غورته ویلون دی کنه تاسو چکی چس چل دی کړه سینچری دی وری کته بو بیلون دی گیند پسی کوزی دی کنه چل دی کړه ها کرکٹ نه دی سی خواسی مو درمندر می جی وارس گیر کړه مالا یو درمندر دی گیر کړه حالا کټول مو سو بورو نه اوره دی درمندر نه وارځ اور کی درچ کی والی وی آی موشت پیسی پیس بو جوړ دے انا کا غمی درو و دو ا خبر اغه درمندر چې دی کنه دت نه وارځ درچ کی والی ستیل نورن یس او هغه موشت دی پیسی پیس بو جوړ دے رن نشته دے رن په نو واکی وی چې زون بس وال کولو کی اولمبی رن ستی باران تا ها وښه ویس خانوس رولو سلام علیکم سلام دغه لکه ایتو په ویس څنګه چې لکړی ته کار نه راوي او راول وږي به کې پسته بدر د شو مزه مړا مو سه ویس خان چې ته مو سه ژوند کې نه دلو لوړ بږي کنه هغه بدر سره شي کنه بدر تر تو سره بدی پیرسي نه مړا خیر ده نو پرابلم بدر سره بوسي او لوګو سم بدر خمه سو کې د خوشحال دی او مو یې دغه عبد خانی جی مجید درویغي و دې کنه مو سپورټ کوو بده بس ته پریدا کنه نه نه مو ته وشه خارو چې ته وایې ابیدلی یا کنه څنګه چل لګو ابیدل ها نو کا ابیدلی انټرنیټ کی پر وښه مې پوت دی ابیدلی د انټرنیټ او دا غوري وچولې چې ته خوشاله وې ها اینه واسي مې جی دی پیراتو سسم نو پرابلم مړه واسي ما چکار وکړ وځلې مکډونلډ دی وتی دی کی پسې وتی دی پیزا دی وتی ډیر شو غیر رستورانت معلومات ما جته ډیر دی دا خبرې چي دی کنه
دا پی جی می وای ورا مو یو صرف سودا روټه تر کوری بس پی جی می دا دی انګریزونو او دا دا دی ډیر غټی دا لګه دا وشي خورو کی دی نه وسیمه جو خما جیت تسنګي نمبر زبس کو سور کې مخبل یا کنه وسیمه مو وسیخ د ټول په چاپلو کې ګرځنه نو مو یا بس چاپلو کې عادت دسی یو هم چاپل کې دو باټری باټری نه دو سی سوفت چاپل دی اوریجنل دو چاپل جاپون کپنی دا حال ته دې سس کیړې نه میلوي جی میلې سې ویلې مو څه چې ستا 15 لمبر بشاده په 10 لمبر بشامې د ټوپو خو نه مچې امره هغه پاکستان فاست بولر سره محمد عرفان هغه نه ورز انټرویو خلی چې مو 15 لمبر بشاده هغه په خپل انټرویو نه سو عرفان خان خو نه وخه محمد عرفان خو نه مخه چې 15 لمبر نواز برادر ایج وی لایک اور اون فود اف دال ایج مشته کنه دال شلې اونې دغه ورې مو سره په خبره کې یک دی رشید تر کورې لټه سودا مزه کې د پیزي میزي خو غټوان کې اسی پزول دی اوس د مور ګرونه اوس کاوسه مو سیمه چې مو کله د خبره کړی چې ته نو تو چې وې مو تاسو کله تو چې اوس ونه چې پیزي میزي و به خوره ودا چلے هغه چلے هغه وې چې زبر د سره سم کنه پیزي میزي خو نه دی دا کړی پیزي میزي سکه مړه بعد دو شار کې شي شوټ اې چپلو خبره چې چپلو کې ګرځي ها خبره کې چپلې جدي کنه لکه بس مې جمعه تاسو رسو ډایرک وستن ابو ټون وستا تاسو مې پر د جروبي پکې و بوسنو وبلدار چې مې ابو ټون سره بس کرکټ تا چو مې چپلو کې بس مشهور سکه وسو وسو سزا چې وسو سلیپر سکه ته یې نه نو بس سلیپر صحیح ده ها او ته سلیپر اچوونو سلیپر کوشش نو ګره انګلند کې ور دغه ځکه دی بوټو مخته دی کنه او حدا اوس د ودر یو منټه ثبوت ده د خوشکه په دی واجه شیو کنه چې باران نشته ته مجید کده ا ډکرول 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 دو خور غونډه کپي وتر دو اوس چې کوم نه کنه دو اوس دوله ګوره ها باران نشته ده د څومره دوله ده دو په دې ټول ګراوند کې دی پټی کې دو دوله ده نو پدې کې چې دوه ماشومان سیکل یو ګرځي او نه دوه ټایر ته ورته ټایر په کې لوړ دی په کې تیر شي دا دغه مر دوړه وکی نه ته نو اس کو سون وی ار ډیسټر کی اوس مو ته دا به چې ته دوه دوړي دته شي نو ته لکه دا دی لري پوره چې بارون نشته دوه بارون خو نشته نو مو شبیر دیس نو لکه څنګه چې هغه انټرنیشنل ولا شړا نو شي پیچ پیچ جایزا دا ګراوند مور ته شي کنه نو بل دار شي نو د دوا نور په موبایل کې را لګی دی ها بار ملکونی کې یخنې دی او ری پریوزینال تکي وبوټون ای بوټون نه بغیر واخ نه دیږي کنه پښې دی د کرنٹ وای کنه لکه یخنې نه به دلته کې و ری چې دی ګرمي دا دلته کې ګرمي دلته کې دا خبر نشته سلیپر زنده باد مسافر خاطر بچا ملنګ ای چې سلام عبد خانی ها اسې دی ګریا به دا جمعات نه ای پړ ها ای جمعات نه پټی کړی دی چپلې ابي دلی ټول ایمه په مخ کې بودی جمعات او چپلې پټول لخوا وسون اوسه خبر خپل ګومان په مو کې آسی به وړي سودې خو یو بشي سبق تبرولو اول خو به وانه شاو خوړه سبق بونی ویلو چې وانه به خوړه نو ته چې کله بو چټی شو کنه نو ته به ټول مخ کې لون دی لوړو شي چپلې به کو دی بس به وړي وي اچھا باندې په چوره کې شاو کو سوسره وکړه دوه یو بل یو دی نه دا غدا په لایو یی ابو سوسره وکړه چې سوسره ایمه اوس وینه چپلې پټی کړی دی او چې ابي دلی بس ګول تلل نه ډیزاین چپلې چپلې Meat is for Pashtuno and dal is for Punjabis. That is why we are saying that meat is for Pashtuno and dal is for Punjabis. Oh, but John told Dalunawai that it's John. UK is Ren, yes. Khamir Seba. Ren means Baron. Oh. Bas Rahmatuna di Allah. No, Shara does lovely chicken, yes. Bas Rahoni was Ateo Plasu. پاتیو کی بیا جمعات نه پلا دو 3G نتورک ختم شي تر کوم چې پوره تاسو ته ویډیو شکوري بس هغه ته پوره مشته تاسو ویډیو وګورئ یا غیر نه بعد به چټي ویډیو عبد خان یې درویږي مړه بس بس عبد علی موپ موپ نور مو پر چې نور خپل ګسا کا پوره کو ته په ځو خبرې کوي ها مزا خبرې دا ډاکټر جی دی ها ویډیو دا به لایو دی خلک ګوري ها سلامونه به یو کا شارټ غونډه کې څومره کلی ولادي په بار او ټول ته موټر په دوا سلام ولادي په شاو میروجي طرفه موټر په میروجي طرفه مجدي طرفه دوی طرفه وعليكم السلام وعليكم السلام ټول دی الله خوشاله امين امين زه کوم له لوري هجي واسيمه جي مجيد فيوريت فود کوم يو ده مجيد فيوريت فود کوم يو ده خوراکا مو فیوریت فود پاویو ولاتیکی دا او غا پلو
نو فالو وزم جگنی وسیم یو کے ماڈل پیش نی بیخو کوٹ تو ودرا منا آغا پلو خو پلو نو ما خو وتا مو بیخو لگا یا بی وسیم پیش نی بیخو نو آغا بو آغو پلو او پلو کابلی پلو ریاض دی امتیاز دی ولتی کی میکی چرا مزا کی کنه یار خو دیر نہ کلا کلا عمر زمیر و علیکم السلام ہاں خونه کلا کتا نا نا مرا روان دے حالا که پلوانه جدا راشا که نارون تا پاکی سویا ستا پاکی ویا لایب لگیا لکه ارونه سنگه ارونه دا پلوان ده خواه ارونه دوا سلامونه خود نکه دوزه خموش با تکو آوره و همو بیل دیم تروا سروانه ستا آبرا و همه به سلام جاوم نشتا خدا خیر دیوی خیر و با دقا ده تیره را پریوه تا تیره شو بایی پلیر موج روانی و غدی غدی سردردی خانه ای چی السلام علیکم مجید این شبیر خواه و علیکم السلام و عبید خانه ای چی پلوان دین و پلوان خلال رو را دقا بگه خمید رو رو خمید بگه داده رو رو خمید لایف و ویدیو که او گره خمید نکنه اتا قصه که دولا من سلامونه او مات نازو ده چې ملګری شو اغا شو ممګون شو سعید شو ساجد شو ټول چې دی خپل پروانه خپل کوي ټول د ډیر سلامونه او باندې د کلی حالات ته او بس مات نازو چې خا خپل سور باندې وخت دی نه او نن سبا ګره ماته چې وارز مو بیرز ګوري تیر کدا چې سر کولا ورته دی دا خپل ماته ټو دی پوینت خبر او غلا ها ګوره ده او د پروټو ولا ګوري دی ها خل کوي او به گلیت نشینی نگاه ولی سبزه ولدی پروتو ولدی دیروسی اول تا پکورو جال دو ویلور نمرا داینی دو فروتو کرد ایدی داشتی چه دکتری داره باختیم حالا دیگر نداخته نه داداش سوابوره سیمرت پکی برات دی نه خوب است دیری وس لگی نه جگاری فنی دی پکور دل تا چیو مینت ویلور و از بذور اکراسو آه دی زد کی زد ندی که ول پکور دو خال تانگی لری دی داری زمان داره که چه میری میشه نسی؟ من افیت شو بده لجوری. سعیم بیت شو. مال داره چی؟ شکم لگا میسول دیگه ما خیلی گوار روان میکنن پوتره. آگاه گوار بودن نوزی میله چه آگاه بودن لود ریمی. لوند ما خیلی شکم گوار روش آگاه لود ری. دوری پکی برتری بی نورس سامان پکی برتری بی گیس نبی پیم میکنن حال لود ری. زیور خانه ای جتو است وارد مون نکه ماشوم ولی روانی. انشالله خیر است از اون نوش داده. مست روان دی وس خانه ای. انشالله خیر. و عبید خانه ای جی پالوان داده خمی او بی بگی. و دو تیری بسه که ویدی جی بیجلی نشته داد یو پی اس لرتونه لگی داری. نکه بیجلی وی نتو خاله پام سوگ بیام چه بیجلی لگه اولی وی چنی می لگه اولی. آش اتیرا تیریشی به خاله بیجلی می لگه ای نه؟ آه. هر جی. ماشوم تیم نه بس. هر دیوی اوتا نلا روشا که نلگا دو سپی پکی رولو سپی دا سکی ناز دیو کو ویدیو لگی آواز دی خود ویرگو چاہتا پکی دوا سلامو کا هر جنوز آواز دی خود ویرگو دوا سلامو کا کنا یاران دوستان دی دیو کمنا طول مسافر تا ما طرف نا دوا سوات تاو بے کلسو سوات تاو کلسو کلا بزی چکار بو بایو کلا بزی نا خور دی بیرا بو گلگت کلا بزی دیر ورزی وزی شیرا واری موری مونی دیر دیری گلگت دی بیرا بو مانی ویرگو گلگت زی مور نو مشت داو که گلگت تبو انشاء الله خیر سفر وون فلوی تو سر مخ مونی دیگه ویجی دا تو مسافر نو دوا زوا سلام ده لگا شان دا او بس دیگه که سموینه غلطی ملتی شی مفی قول خدا خطاس دی برای خندگان و مندور دی برای کنه تیم بوسی دی برای دو ویدیو میدیو کو بس نور سخواس خبر نشته بس او لگا شان دا ما خلو دیو کو سر سوتو جان خدا